پښ ته خلې په پالس ګرو پسې مزه او د لباس په دې ملګرو پسې مزه سنا سي د کردار امتحان اخلا تش ترنګ په هوا ګرو پسې مزه دا چې ستا په وړاندې غټي غټي وای سم نه دی په دې نورو پسې مزه چې د ننګ ډک یو ملګری ډیر دی د بې ننګو په لښکرو پسې مزه ډیر ښه دی